نیو عمرو بن العاص رضی الله عنه د چې بیرستو مسلمان شي او بدی کې دویم کس چې ونه غنوم دی عبد الله ابن ابي ربيعه دا چې ونه د مخيار سره زګه خو بدی جرګه کې تلې ده او به روستو د مسلمان شوی دی ډېر کمالي مسلمان ته الله جوړ کړو ځان سره تحفه واغستې او لړ د نجاشي بادشاہ خواته ځان ورساو خو اول دا وکړو چې کله حبشه ته ورسېد نو د نجاشي بادشاہ چې کوم دغه د مشیرانو وزیرانو منشیانو څوکیدارانو لول دغه سره ملاوش اغه لم څه تحفه محفه وړي وي هغه ته پیش کړي او خبره او توکل چې را د قشان لکان راغلي دي زمونږ د قوم څخه کسان دي او غي دین پر خیر به دینه شوی دي زمونږ دین پر خیر دی نو موږ به د بادشاہ نه دا مطالبه په مجلس کې کوو ظاهر خبره ده تاسو دغه مشیرانی دغه وزیرانی تاسو نه بخامخه مشوره علي نو چې تاسو د مشوره زمونږ په حق کې ورکړي چې د څه وتوي شر بس دا کسان وسه پرې ده ولول دی په اعتماد کې واغست او به د نجاشي بادشاہ دربار ته پیښو وغې ته یو غت تقریر وکړو دی علماء د سیرت نقل کړي دي چې ایها الملک بادشاہ سلامت انه قد زوا الى بلدك غلمان صفها استاد ملک ته زمنګ د علاقې څخه قمقل کسان راغلي دي څه غلامان دي او قمقل دي فارقوا دين قومهم ولم يدخلوا في دينك د خپل قوم دین پر خیره د پلار نه کې دین پر خیره او ستا بدین کې نه دی ګوره او وجاءوا بدين ابتدعوه لا نعرفه نحن ولا انت یو نوې دین راوړل نه ته پیژنې نه منګ پیژنو او راغلی دی دلته پناه غست د مونږ باغی په سر راغلی چې مونږ ته ملاوش ډېر پرزور مطالبه وکړه او کم مشیران وزیران چې ناستو او کوم دی وغستو په پیسو باندې او تحفه محفه ول ورکړې وي نو اغي متوي شي یره جی صحیح خبره کوي بس ته یو خلق دی وته والے کا مونږ ځان لسه لګار ګورو نو اغي ته په جواب کیوي چې راته شکار دی چې تاسو بدیو په سر غلی او غواړی خو زه بل اول لغینه ته پوښتنه کوم مشوره به سره کوم د دې مکینه خو شاګه غډيره علاقې وي نورم ډیر ملکونه او نورم ډیر بادشاہي وي چې دی نور ملکونه پرخي دي زمام ملک تراغلي دي زمام بادشاہي غوړه کړي دا او زما انتخاب کړي دي نو زه څنګه تاسو لسی به تاسو درکم زبل اول لغی سره مشوره کوم په ما باندې خګومان کړي ته پوښتنه به کوم داغې نه پس به بیا خبرې کوم تاسو ملمانه سار شي زبا غیر وغړم سحر به خبرې کوم د نبی صلی الله علیه وسلم په صحابه په دی وفد کې به دویم هجرت کې به جعفر رضی الله عنهم تله او جعفر تیار نو باغی په جواب راغی چې سبب استاسي حاضری ماغي ته خبر ملاو شو چې مکه مشرکانو کسان را لګری دي غریبانان ډېر حیران پریشان شو بهرحال خپل من چې مشوره وکړه چې منګه خو به حاضری کوو خو زمونږ متکلم یعنی خبرې کوونکی به زمونږ د طرف نه جعفر رضی الله عنه وي ځکه د خبرو چل ورزي ډېر ښه مقرر دی او خيار سړی دی نو دی به موږ کې خبرې کوي بل څوک به خبرې نه کوي او دویمه خبره دا وکړه چې نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته څنګه عقیده خو درې دا ټیک ټاک عقیده به بیانو ته مداهنت نه وکړ نه لو خبره او پټو را پټو نو که هر سکی وجلې کیږي کو شهیدان کیږي که ټوکړي ټوکړي کیږي کو واپس هم ورګي خدای الله پیغمبر چې څنګه عقیده خودلې دا اقشان به بیانو او مداهنت نه وکړ نه لو نجاشي بادشاہ خواله چې ګل ران نو اولنې خبره خدا و چې نجاشي بادشاہ خواته به څوک حاضر دن نو سجده مې کوله جعفر رضی الله عنه سجده و نکړه د قریشو د دوه کسان وی چې ته ورسره پیدا بده ګوره بچا ته سر خطا نک نو نجاشي بادشاہ وته وی چې بس پرې دا وای خپل کسانو ته اشاره وکړه او دیو ته وی چې بس پرې دا وای دی خپل دین نه بس پرې دی سکه دویمه خبره بیا چې کله رانه وتل نو په دې ټیم کې دا آیت تلاوت کو چې الا ان حزب الله هم الغالبون
الله وی خبردار آگاہ شئی ان حزب الله بیشک ډله د الله تعالی هم الغالبون هم دی بغالبی الله بخپل ډلې له په هر ځای کې غلبه ور کوي خپل بندگانو له الله په هر ځای کې غلبه ور په یو आवाज باندې د آیت وی نو دی آیت د نجاشی په زړه کې یو رعب او ير پیدا کړه د ماحول باندې رعب او ير تاریخ شو الله د خپل بندگانو مدد کوي نو او بیا جعفر رضی الله عنه نے تپوس وکړو هغه ته زبردست تقریر کړی ناشنا وتوی وی ایها الملک بادشاہ تا زمونږ دین په باره کې تپوس کړی دی زمونږ د عقیدې په باره کې تپوس کړی دی او دا خلک په موږ د تهمت لګی چې نوې دین راوړی دی د ځان نه جوړ کړی نه موږ پیژنو نه ته پیژنې نو ان كنا قوما اهل جاهلیه موږ داسې قوم چې موږ ډېر جاهلان خلک نعبد الاصنام وناكل الميته د بوتانو عبادت بم کوو مردار بم خړلې ونأتي الفواحش بدکاری بم کولی ونقطع الارحام رشتي بم کټ کولی ونسيء الجوار او گاونډي ته بم تکلیفونه ور کول گاوند بم نه پاله او یاکل من القوي الضعيف منګه به کوم طاقتور لکه د ځنګل له زناورو جوړو چې کوم به طاقتور او کمزور به ماتو هغه ته به نقصان ورسو ظلم به کو په کمزوري نو فكنا على ذلك حتى بعث الله الينا رسولا منا من په دقه حالت ظلمونو تیریوي د معاشري چې سبرایان وي غونډي په منګه کې وي او په دې حالت کې الله مونږ ته پیغمبر راولي او څنګه پیغمبر دې زمنګ نه یو سړی دی سفرشتہ نه د اسمان نه راغلی دا زمنګ په شان یو انسان دی زمنګ نو زمنګ د قوم قبيله سړی دی زمنګ د علاقې سړی دی مونږ داغه د دیانت او د امانت گواہی کوو داغه د پاک لمنۍ گواہی کوو د څو سړی دی نعرف نسبه داغه د نسب مونږ ته پته ده نسب یې خپېجنو نسبی سړی دی ورک سړی نه دی وصدقه داغه رښتیا مونږ پیژنو چې په مونږ ټولو کې رښتینه سړی هغه دی و امانته د امانت مونږ پیژنو چې د څومره ایماندار سړی دی په مونږ ټولو کې ایماندار سړی هم دقه دی امانتدار او ایماندار وعفافه د پاکی مونږ پیژنو څومره پاک لمن انسان دی فدعانا الى الله لنوحده ونعبده مونږ د یو الله عبادت تر وبلولو د الله عبادت خو مونږ اسیم کوو د مخینه خو اوس مونږ د الله د عبادت ته په دې شکل راوبللو چې د الله به یوازې عبادت کوو څوک وسه شریکوي نه مخکې به مونږ څه چل کوو مخکې به مونږ دا وی چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا تملکه وما ملک نو الله د الله عبادت هم کوو خود الله سره به نورم شریکان کول د الله سره په ذات کې شریکان د الله سره په صفاتونو کې شریکان د الله صفاتونو مخلوق لور کړو یعنی د الله عبادت هم کړو خو یوازې د الله نه بلکې د نورو مسره کړو نو دا خو توحید نه دی دا خو ایمان نه دی ول دی پیغمبر موږ د الله عبادت تر وبللو خو لنوحده ونعبده چې یوازې د الله عبادت وکړو هیڅوک سره شریک نه او نخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان د الله نه ما سوا چې موږ د کوم کانو عبادت کړو د کوم بوتانو عبادت هم کړو دی پیغمبر راته وی چې دا عبادتونه پرې دی دا عبس کار دی وامرنا بصدق الحديث دی پیغمبر موږ ته وی چې دروغ مو وای رښتیا وای د رښتیاو طرف ته وبللو و اداء الامانه او د امانت د ادا کولو طرف ته وبللو چې ځان کې ایمانداری پیدا کړي امانتداری په ځان کې پیدا کړي خیانت بنه کوي وصله الرحم او د رښتې پاللو ته وبللو چې رښتې به پالي وحسن الجوار او د خګاونګری طرف ته وبللو چې د گاونډي به خیال ساتي والكف عن المحارم والدماء او دی پیغمبر منګه د دین من کړو چې تاسو به حرام نه کوئ تاسو به پردي وینې نه توې کوئ
ونهانا عن الفواحش د بے حیايونه من کړو وقول الزور د دروغونه من کړو واكل مال اليتيم د یتیمانو د مالونو د خړلو نه من کړو وقذف المحصنات په پاکلمونو زنانو باندې تهمتونو او الزامات لګولو نه من کړو وامرنا ان نعبد الله وحده او موږ ته حکم وکړو چې د الله عبادت وکړي خو یوازې د الله عبادت وکړي څوک سره شریکان ما جوړوي لا نشرک به شیئا چې څوک سره شریکان نه جوړو وامرنا بالصلاه د منځ حکم را توکو والزکات د زکات ورکول حکم را توکو والصيام او د روزو د نیول حکم را توکو د اسلام د ټول احکام وشمارل نو به د په اخیره کې وایي وی بادشاہ په دې خبرو کې څه غلطه خبره شته نو موږ داغه د ټولو خبرو تصدیق وکړو فصدقناه موږ داغه د ټولو خو خبرو تصدیق وکړو ځکه په دې کې غلطه خبره نشته وآمنا به موږ په ایمان راوړو باغم یقین وکړو واتبعناه على ما جاءنا به من دین الله او د چې موږ د الله تر نو کوم دین راوړو داغه دین تابعدار شو موږ داغه تابعداري م اختیار کړو نو فعبدنا الله وحده فلم نشرك به شيئا دی والله عبادتم شروع کو شرکم پرې خود او حرمنا ما حرم علينا سچ الله به موږ حرام کړی و غم بزان حرام وګڼل واحللنا ما احل لنا سچ زمونږ د پر حلال کړی و غم حلال وګڼل نو فعدا علينا قومنا دی قوم بم بن ظلمونه شروع فعذبونا وفتنونا عن ديننا سزاګانې راکړي د خپل دین نه اړولو کوشش وکړو چې موږ د دین نه واپس واړی ليردونا الى عباده الاوثان من عباده الله او کوشش دا کوو چې موږ د یو الله د بندګۍ نه د بوتانو عبادت ته واپس واړی د بوتانو عبادت را باندې شروع کی دا ټول خبرې وته وکړي نو په اخر کې وته وی چې فخرجنا الى بلادك دې د ظلمون موږ ډیر زیات تنگ راولو مجبور کولو چې داستا الله دا صحیح دین پریدو به ته واپس بوتانو عبادت تلاړ شو ظلمونه ربانه کول نو تنگ رالو بل زم نو خرجنا الى بلادك پستا ملک ترالو دارت د امن ملک خارې ده واخترناك على من سواك ملکونه خډیر زیاتو خو مونږ ګوري تعالی ترجیح درکړه چې تخسړې ورغبنا في جوارك او ورجونا الله نظلم عندك ايها زمون خو بدی امید راغلیو چې ستا په بادشاہي کې موږ باندې ظلم نه کیږي په دې امید راغلی په نور باندې تقوره کړي ستانم امید او ذکر راغلی یو ناشنا او عجیب تقریر وتا جعفر رضی الله عنه محمد ابراهيم محمدي